الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أبدي أزلي سرمدي لا أول له ولا آخر له لا زد له ولا ند له ولا ممد له ولا معين له لا بشير له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا وأولانا وأعلانا وأجلانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم انتہائی قابل قدر معزز علماء کرام طلباء کرام او عوام مسلمانان ورنو مشرانو او کشرانو او امزولو دا اللہ رب العزت دیر لوی فضل او کرم او احسان دے چی پا دمرا عزتمن مبارک مجلس کی مونگ او تاسو تا دا شرکت کولو مقرر نصیب کرا چی دا قرآن عظیم دا حفظ او دا ناظری ختمون دی او دا اللہ رب العزت پا کور کی اجتماع دا دا قال اللہ و دا قال الرسول بیان دے پا دنیا کی دا داس محبلونو او مجلسونو نا بہتر مجلس بل یوم نشکی دے دا اللہ رب العزت چسو خوخشینو دا داس مجالسو دا ناس تے دا بیان او دا وردو توفیق و دا ورکی اللہ دی زمون او استاسو دا دی طول و راغل و مسلمانانو دارا حاضری او دارا تلل پخپل درباری عالی کی قبول و منظور کی برونو بیانات تا سواو ری دل او روزانہ او ری دا دی اجتماعاتو یو غرض دے یو مقصد دے دنیا کی چی سمر غنڈی نی سمر پروگرامو نی نو داغی یو غرض یو غایا یو مقصدی سوک با دا ووٹ خبر اکی سوک با دا ٹرانسفرمر او دا لاری او دا نالی خبر اکی سوک با دا نور و اشیاء و خبری کئی دا دی اجتماع
اجتماع د جماعت اشاعت التوحید و سنہ د دی مرگرو د اجتماعاتو ہمیشتن مقصد دائی چھ دے خلقو کی دن سمجھ او فکر راشی او آخرت د پار خلق تیارے ہو دا محضی یو دینی اصلاحی اجتماع پروگرام اس تما اس لالچ اس غرض دنیاوی پکے نہیں مسلمانانو یو فکر دے یو درد دے دیزے کی زمنگرونا علماء قرآن خدمت کی دا اللہ پاک دا دین نن کثیر تعداد کی سما شمانو قرآن عظیم ناظری سرا و ستر جمی سرا تکمیل تورسو حفظ سرا تکمیل تورسو دا اجتماع مقصد داو چی دا دی بچو حوصل ابزائیوشی او دا نور مسلمانانو پزرونو کی دا دین اہمیت پیدا شی دین اخلاص توئی دین خیر خواہی توئی چی دا ٹول امت خیر بغواڑے اصلاح بغواڑے خیر خواہی بلٹے ایسر با اخلاص کی مسلمانانو مونگ او تاسو دی دنیا تا دا سم مقصد دا پارا اللہ را لگلیو او خیار انسان آگئی چی اگا کم مقصد لکم زیل تلی چی اگا خپل مقصد حاصل کی بی وقو پا آگئی چی اگا وقت ضائع کی او مقصد حاصل نکی منگ دی دنیا لدیل را گلیو چی منگ پا دی کی عملو کو دا اللہ دا حکم و دا قانون مطابق عقیدہ جوڑکو اعمالکو دا اللہ دا نبی دا سنت و مطابق جوتیرکو دا یو قسم مزدوری دا دے اجر دا دے عوض دا دے بدلہ با اللہ منگل پا آخرت کرا کے سمر خوش نصیب دے اگر انسان چی اگر دی زین کامیاب لار سمرا بدقسمت دے اغا انسان چی اغرا غلو او بیام خالی لا سنالا ہر انسان چی رکم غرز دا پار اللہ پیدا کردے دے نو دے دیو گوری چی داغی که سمرا دا کر سمرا کارے ہو اللہ پاک فرمائی یا ایوہ الذین آمنو سمرد منی سمرد محبت کلام اللہ دا خپل بندہ سرکی یا ایوہ الذین آمنو اے آغی کسانو جیمانم روڑے دے اے مومنانو اتقوا اللہ او یری گئی دا اللہ نام داغد احکاماتو تعمیلو کئی داغد منہیو نزان بچ کئی داد تقوی لن تعریف دیکھا اتقوا اللہ دخبل رب نو یری گئی در رب حکم نو منائی اللہ اکبر در رب دا منہیو نزان بچ کئی او ایمان والو دا پارا تقوی دیر ضروری دا دیر احمد زکوی چی اتق اللہ یو عالم دیر خیست خبر اکڑی دا او یری گئی دا اللہ نام ندا سے او یری گا دا تقوی یو تاری پی کڑی دے چی تقوی ستوئی اللہ یراکا مولاکا حیث نہاکا
من خو یقین دے کنا چی رب منگا وینی در رب نا پی یو حالت کی سڑے پٹ نہ دے سواء منکم من اسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار یو برابر دستا سنا اللہ رب العزت آغا سوک چی پٹی خبر کئی او آغا سوک چی پزور کئی دا دوارا اللہ پاک تسشی دی یو شان دی یعنی گستا پٹ آواز دے نو آغا ام اللہ آوری که پزور کئی نو ہم آغا اللہ آوری وری پدی خبر ازان پویا کئی سواء منکم من اسر القول یو شیر استا سنا اللہ پاک تا غسوک چپ پٹوے نا کئی ومن جہر بھی یو غسوک چپ زورے کئی سمطلب پٹ خبر سنے دیل کئی چی سوکی وانوری او پا زور دے دا کئی چی بلی واوری نو اللہ تستا پٹو ستا جہر یو شے دے ستا غبٹ خبرم اللہ پاک اوری او ستا غزور خبرم اللہ پاک اوری اللہ ستا رواز اوری دو دیو جنا چی اللہ دو پٹ آوازم اوری پا جہر آوازم اوری نو بیا چی کم عبادت دا رب دا پارکے نو آغا پا پٹا بہتر دے ایک جہر تو ضرورت نہیں ذکر کے نو داستا استا دا رب پا مابین کے معاملہ دا ذکر خوب مطلب اللہ ذکر دے کنا ستا استا دا رب پا مابین کے معاملہ دا نو بیا پا ذکر کے چغی مواوا زکا چی پا پٹو ملا پاک اوری نو پا جہر ملا پاک اوری نو چی دوارا اوری نو بیا جہر تا ضرورت سدیں او ادب امدادیں وذکر ربکا فی نفسکا تضرعا وخیفتا ودون الجہر من القول بالغدو والآصوال رب یادوا پزڑک یادوا پاجزی یادوا اللہ اللہ پیر یرے یادوا اللہ اکبر در رب ذکر دا سمکوا لگا سنگ چی دا خلق لگیا دی رب ہم یادی او مستیم کئی رب ہم یادی او چغیم وئی رب ہم یادی او ٹوپنم وئی دا در رب دا ذکر طریقہ ندا رب العالمین ماو تا تا عدب خی ماو تا تا چل خی دارشی طریقہ دا کنا دا منس کے بی طریقی کے نستا دا منس قبول ندے لگ ترتیب بدل کا ستا منس بلکل نکی گی سنگا او دس رسا اوکا او دا منس تے مخی اوکا خوشو اسم نکی گی شاپور شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ ایو تقریر میں یو پیرا ہو رہے دا ایو سادہ سڑے ہو انو او دا سے کہو بے رواغستے لوٹا کی لوٹا سورہی وار اگل وارا بول وار گلیو سو چی کہو وارا بول کوما او بیا استنجا کوما نو لوٹا کی بھو پا پاتے نہیں لکا چی بھو بھئی گی لوٹے نا او دا چی وارا بول کوم رازم دا بخالی شوی وی سڑی ویلا چی مڑا خو استنجا دنو یا مخ کے ویا روستا را شاولی استنجاو کان نو رستو بیا وارا بولو کان او بابا مرانا پا لاری نشیو توی با نشیو استنجاو موشی نو چی سڑی مخ کی استنجاو کی و رستو وارا بولو کی دی استنجا پیدا اکڑا مخ کی او دسو کی نو علب بیا منس کے ایک او دست نئی کڑے نو منس کار مزن کی گی
منز دے نو یو شان دا رب العالمین عبادت دے رکو دا اللہ حق دے نو سجدوں دا اللہ پاک حق دے نو یو سڑے دے چاگا اول رکو کیو بیا را پرتشیو بیا سجدے للارشی خواہ شے دے خود تقدیم تاخیر شو منز شو نکی گی ولی نکی گی زکدہ خلاف شریعت دے معلومہ شویو خبرہ کہ ہر یو عبادت دے کمالی دے کبدنی دے کمرکب دے چداد رسول اللہ دا طریق خلافی نو آغن قبلی گی بس خلاصہ داشوا نچوڑ داشوا سمر عبادت دنے چیری دا دی مبنا دا پا سنتو دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شرح عقیدت طحاویہ دا امام ابی العز الحنفی رحمت اللہ علیہ دا دعا پا بحث کی لکی توسل پا باب کی والدعاء من افضل العبادات والعبادات یہ سمرا سپا خبری دی بیام یو سڑے نمانی والدعاء من افضل العبادات والعبادات مبناها على السنة والاتباع لا على الهوى والابتداع دعا صرف عبادت نہ دیں دعا پہ عبادت انہوں کے افضل عبادت دیں عقیدہ یاد اشوان دعا صرف عبادت نہ دیں دعا افضل عبادت دے الدعاء مخ العبادت او سمر عبادتن چی دی والعبادات مبناها علی السنت والاتباع او عبادات سمر چی دی داغی بنیاد چی دے اغپ سنت او اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی دام لا علی الہوا والابتدائی نپ خواہشاتو او پا بدعاتو باندے کم عبادت چپ خواہش شو عبادت نہ دے کم عبادت چپ پل سربانی شو دا عبادت نہ دے عبادت بدا چا پا خواہ کے تو محمد رسول اللہ پا خواہ دا اللہ دے کتاب موافق موافق دا اللہ دا حکم موافق نہیں پتہ طریقہ بھئی اللہ اللہ بہرحال ذکر دا علی ثواب دے چی ذکر دا شریعت پہ طریقہ باندے ہو کے اگا دا دے چی وذکر ربکا تضرعا وخیفتا ودون الجہر من القول بالغدو والآسوال رب عجزی رب یادو فی نفس کا پزڑکی تضرعا پاجزی وخیفتا او پیری ودون الجہر من القول بغیر دا جہر دا وینانا جہر بنا کے پذکر کے زکتا تما خبر اوکڑا چپٹا اوکار دوارا اللہ تصدے یو شیدن جہر سلشو دعا پپٹا کوا ادعو ربکم تضرعا و خفیا انہو لا يحب المعتدین اذ نادا ربہو نداء خفیا زکریہ علیہ السلام در ربنا دعا غختوان دعا پپٹا غختلوان صحیح شوان بارحال خبر میں دا کولا چی رب العالمین تا پٹا اخکار دوارا یعنی جہر او پپٹا بانی دوارا یو شیدے سواء منکم من اسر القولا ومن جہر به ومن ہوا مستخف باللیل وسارب بالنہار یو شید اللہ تستا سنا چی سو پپٹا خبر کئی سو کی پزور باندے کئی او سو چی دشپی پٹی دن کے دے او دور زخ کارا کی دن کے دے نو دخل کو نبا پٹ شیخ و دشپی در رب العالمین نپٹے دے نشی نو دا تعریف و آیات کا
الله يراك مولاك حيث نهاك جستا مالك تا پاغزه كي ونئيني كمزه كي چتمني كده سزبردست خبره دا اواغزه كي تا نشن كي اني تغير عذر نشي چه كمزه كي ستا مولا تا تا حكم كده ده الله اكبر داد تقوى تعریف ده چه کمزه کستا مولا تمنی کڑی نستا دیمان تا قازا داد چه داغی نمنا شام چرتا دو گناہ پزے کتا حاضر نشی او قرآن گور اسا عجیب کتاب دیکھا نا یو شے منی کئی نو داغی دوائی منی کی زکا چه ایسے نا چه خلق رو رو نزدی کی گی بیا خو بعض وقت کی حالات بیا کانٹرول نا بار شی کنا دیتیم مال بخل کو خوڑا ہلے بے جوڑا والے بانے بے جوڑا والے نو اللہ پاک ناشنا قانون راولے گا چوالا تقربو مال الیتیم الا باللتی ہی احسن خوراک خو پریدوا آغا خو بے شک چلوے گناہ دا خو پا غلط ارادہ چی ورروانی نزدیکی گی نم گناہگاری گی ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن منز دیکھے گئے مال یتیم تا مگر پاغ طریقہ چغ خست طریقہ دا خست طریقہ سمانا د یتیم د مال د حفاظت د پر ورشا چ مولا متبعین در نہ تعالی والا نکی ورشا چه باطل پرست ده نپ بانو مانو ونوئی غلاگری در نپٹنے کی ده حفاظت ده پارا ورشا داغی ده زیادت ولو ده پارا ورشا داغی ده پٹا ولو ده خوڑلو ده پارا مورزا زنای حرام کڑی دام نو رب العالمین فرمائی چی والا تقرب الزنا زنا خو خود بنا کوئی کل کل سڑے دا پسل پخوا کے ساروے سرے نو اکثر دا ساروے ورمند کیو پسل نہ چپوئی نو دا پسل خوان ساروے لرکے نو بیا بخود رانے نکی چکم دا زنا دا وعی دی آگے نو ہم زانو ساتے نو خپل بد زنا نو بچے پردو خزو تمگو رئی پردو زنانو سر خبر مکوئی پردو کورنو تبی جازت مزئی دا ٹول دا زنا دا واعی دی مڑتے پیمانو آئے چکل دا حدود سی دی سڑے دا پردے زنانے سر خبر نکئی سڑے دا پردے زنانے توگوری نام دیو پل کر سڑے بی جازت نزی دا پردی مکمل احتمامی نے مسلمانانو تا سنتا پوسکو مبیا بزناوشی کلب ہم بیاو نشی امانگ تول حدود کراس کنو بیا خیری وزے کی ورسو بیا چا تکار کی اکد مولام دا حدود کراس کی اغم بیا نشی سب پرے دے ذکر خود شریعت قانون دا تولو دا پاریو شانہ لے کر او پیر سیب نا خود زمان پردہ نشتا مولئی سیب نا خود زمان پردہ نشتا تا خبر نی چی پیرانو تبایی اکردن پا غلطا پا خیلتا اوید چا تا منگا نخکارو نخپل مولا تخکارو کا نخکارو وائے کنا کارو کا نخکارو اللہ واللہ یکی آوازی اس سوک نشتا دے بیاوم تخپل مولا تخکارے اپا گنو کے بجے ورکڑے دے اللہ اللہ او توی چی داواز بل سوک ناوری نستا مولا ستا دا گناہ اوری چی تلگی آئی گناہ کے او ستا مولا گوری چی تا پا کمبل کے سر پٹکڑے دے او تا پا کے دن نسشے گوری کنی نی اللہ اللہ نو دا تقوی کمال دا دے دا تقوی تعریف دا دے چی ہر اغیزے نظام نو ساتا چی کمزے نتستا مولا منی کڑے ننمنگ دا ما شم نیری گو حیاء رازی
نن منگ دا پولس نیریگو حیا و شرم رازی نن منگ دا یو انسان نیریگو لیکن دا زمنگ دلو دماغو کے نرازی چه زمان پخی او گس او گبانے کرامن کا تبین موجود دی اغا لگیا دے زمان گناہ لکی اغا زمانی کیم لکی زمان اللہ ما تا گوری اغا چه دینو ماوینی دا زمان پا دماغو کے لانا دراغلی اس اشتا پا عقیدہ کے خود عمل کے ندراغلی دا خبر يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اي ديمان والو د الله نه يرو کوي او چې کله ستاره کې د الله نه ير رااله نو ستا به دا یقیني چې زه به رب سره ملاوېږم زما رب به زما نه تپوس کوي الله الله نو چې کله ستا دا یقین دی نو ته به بیا کله هم چې دی نو د هغې رب نه پرماني ونه کې ولتنظر نفس ما قدمت لغد سوچ دی وکی هر یو نفس الله اکبر هر انسان دی سوچ کی چې دلته خو می بنگلی جوړ کړې دلته خو می گاډی واغستل دلته خو می جیدادونه واغستل دلته خو می لوی لوی کارخانی روانی کړې دی الله الله خدا سبا نئی ورز د پار مس شی مخله گله دی او کنا الله اکبر او خيار سړے چې کمزه کې عارضی دی کنا ته دومره زړه نه لګي یو حدیث درته وایم صحابي وای زرا علما ابن مسعود رضی الله عنه غالبا رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو کوزی باندې ملاس دی او هغه پوزی دا سه دی چې د پاسه په ستو لایوم نشته او د کجورو پانی چې دی نو هغه د سرمنی یو ګوډه کې ور دننه کړی وی هغه نه رسول الله بالخ جوړ کړی و هغه سر تکې خوله و الله الله و چې ما وکتل د رسول الله صلی الله علیه وسلم بدن مبارک چه ده نو پاغي کې د پوزکی چاپونه جوړ کړیو الله اکبر چې کله سړی ډیر یو ځای باندې کینی نو نخ جوړیږي کنه بدن کې داسې چاپونه جوړ شوی او نخ جوړ شوی صحابه ډیر غریبانان خو ډیر غیرت غیرت یانو د سترګو نه د خفګان نه اوخه روان شوی چې الله دومره مال وي دومره دولت وي چنن محمد رسول الله لمغه یو خیسته محل تیار کړی وي و یا رسول الله دا کفار ته وګوره چې هغې د رب العالمین عبادت نه کوي او هر څه شی ډېر دی قالینونه دي او ښې خیسته پستی پستی بسترې دي او ته د الله نبی د دواړو جهانو سردارې استاسو حال دا دی د الله نبی ورته یو ناشنا خبره کوي و اے مرگریا ما پریشان کیگا داد دنیا زیب و زینت مالا نده پکار ما انا و الدنیا الا کرا که بین استزولا تحت شجرا ثم راحا و ترکها زماو د دنیا مثال داسې دی لکه یو سړی پسورلې باندې سور دې ستړې شو او لاندې نور تنکړې دې لاندې را کوشو یو ونې د لاندې کې ناست نو دې دا ونې د لاندې ځان له تلایانې نه غوړی دا دې د لاندې بنگلې نه جوړی خو یو څو منټه دا دې لاندې دمکې بیا په خپل مزل روانېږي زه خو دې دنیا کې مسافر ما نن دې سبا دې د آخرت په سفر روان یم دلته مال محلات نه دی پکار دلته مال مزې نه دی پکار ما انا و دنیا الا کرا کې بن استظل تحت الشجرا ثم راها و ترکها الله الله واورې مسلمانانو موږ مسافر یو دې دنیا لمزدورې لراغلی یو توجه وکړه
کچر تیو سڑے بار من تلار شی پیسے والا گی دلکن پیسے خل شی خز پری دے بچی پری دے مسافر شی او دے بیال تبیغم عیش کئی کل یو پارک تروان دے کل بل پارک تروان دے کل یو دیری تزی مرگرو سر او کل بل دیری تزی او کل دو دے خوبو نکئی دے مزدوری ونکی کلو نتیر کی واپس خالی لحسون را روان دے نو تاسو نتپوس کوما دا سڑے او خیار دے کدا کما کل لے جدن بلغر جاہل شتا خدای ری بیڑا خوارا کچی تا تم را خوبونو بانی مینوی خودل تا بری بلستان آگوستے و بیغم بپروت کی پا چکر و مینوی نو پتول دنیا کی خو پاکستان خیستا زیرے گرزی دی بکن خلق کوئی دخپل وقت زائے کڑے دے پلٹے میں زائے کڑے دے دم را مسافری اکڑو بیا تشتو را روان دے او چی چا وقت خلط تلک تکلیب تیر کدل تراشن بیا مزی گاڑے واخلی کور جوڑ کی کاروبار روان کی بیا مزی خیال دے دقشان مسلمانانو من بی دنیا لم مزدوری لراغلیو خو افسوس دادے خور والد آخرت مزدوری خان اخیرت د پاره د مزدوری د پار راغلی یو خو افسوس داده چې مزدوری پرې خو دی دا او د دنیا په عیش او عشرت کې دن نشوی یو د ورځې ټول ورځ د کارونو نه وزګار نشو او د شپې د خوبونو نه وزګار نشو اخیرت را نه بالکل ایر دی ایو شاعر ډېر ښکلې خبره کړې ده وای ورځ دې تیرا په خندا کړه شپه په خوابا ورز دی تیرا پا خندا کلاش پا پا خوابا خدای بکل یادوی خان خرابا ورز دی تیرا شوا شپا دی تیرا شوا تا پش پورس کے چرتا در رب ذکر و نکم چرتا دی داغ عبادت و نکم چرتا داغ کتاب دی پلاس کے روان غستم چرتا داغ دو حکم تعمیلتا و نکم او ورز دی شپی دی تیری گی ورز دی تیری گی او چی یو رز تیر شین استاد جن یو رز لارا میاش تیر شین دا جن میاش لارا کال تیر شین دا جن کال لار اخر داد چی تب مروانی اللہ واللہ حیاتو کا انفاس تعد فکلما حیاتو کا انفاس تعد فکلما مضوا منها نفس انتقصت به عمرو ستا جن چه ده نستا ساو ندی کل چه تیو سا واخلی نستا دو عمر یو سا لارم بیا سا والی نو بلا سا لارم دا بیا دوباره نرازی بس ختم شوان عمر روان ده او منگ پک بیغم ده غفلت پا خوب راتی اللہ واللہ دا اللہ نبی وائی ما دا جنت عمرا قیمتی شے بہتر شے نہ دے لی دلے خدا غی طلبگار دا غفلت پا خوب باندے او دا دے واری جنت او کار دا جنت والا نہ کئی او ما دا جہنم پشان ناکار شے نہ دے لی دلے حیبتناک شے نہ دے لی دلے دا غی نہ دا تیختے والا انسان ام دا غفلت پا خوب باندے او دا دے مسلمانانو وخل دکی مور کوئی اللہ اکبر ار انسان دی خپل دماغ اوڑ کے سوچو کی والتنظر نفس ما قدمت لغت سوچ دیو کی ہر یو نفس چی سی لی گلی دی دا سبانی ورز دا پارا او قیامت دی سبانی ورزوی زکا چی کلو آتن قریب سبانی نزدے دے نو ہر ردن کے شیچ دے نو آغا نزدے دے او سبای و تزکوی چی سنگ سبانی و رستا یقین دے چی خام خوابی دا غشان یقینو کا چی قیامت بم خام خوابی خان وَتَّقُ اللَّهُ وَيَرَيْغِ دَلَّا تَلَانَا اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ یقیناً اللہ خبردار دے پاغی چتا سکم عملو نہ کوئی اللہ واللہ اللہ اکبر یار سڑے حیران شی اللہ وی بندہ ساسو دا اعمالو ما تا پتا دا کخدی کڑی دینو آغام اللہ تا پتا دا کدی بد کڑی دینو آغام اللہ تا پتا دا پٹاولیم نشکنا
پرشتوم لیکلی دی رب العالمین هم تاوینی او عجیب دادا که منگا دیر چگی وو چه نم دی کردی کنا اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون الله وکده انکار کوي کنه په خپل ول اعظم هرو لګم چې بس دا بند کړه لا سونه به خبري شروع کی چې کوم ګناه په لاس کړی دا لاس خپل داغه اقرار دی پی با پخپل شهادت شروع کی زیادتر اعمال پلاس کی گی خپیوی نہیں کنا دا ذکر با کلام کی چی ما کڑی خپی با پی شهادت حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو سرناستو وی خاندل صحابو تو یا رسول اللہ در خاندہ سا خبر اپنو اولی دیو خاندل وی دا آغا مکالمہ میرا یاد شو چی دا اللہ و دا بندہ ما بین کی بی بنی آدم با الله رب العزت ځان ته ودرئ ګوره تا دا ګناه کړې دا ګناه دې کړې دا دې کړې دې به انکار وکړي دې به یا الله یوه مې هم نه دا کړې ما کله کړې ما ته پته نشته الله ورته ګوره دا تا کړې دې به یې الله په ما څوک ګواه پېښ کړه څوک دا ګواهي به وکړي الله وایي ستا ډېر ګواهان تا دپاره ګواهي کوي چې تا دا ګناه کړې دې به یې الله دا خو ټول زما مخالفین دي زما سره وران وه دشمنی وه د دوی گواهی نه منم ما باندې به زما د نفس نه گواه پیش کی الله رب العزت به ورته وایي ستا د دې نفس نه به پتا گواهان پیش کړم بیا دی به بیا به ومنم الله به د ده خوله بند کړي د ده یو یو اندام به گواهی شروع کړي غوږونه سترګې خوله لاس اندام عورت هر یو اندام ته حیران دی چې دا څه کوي بیا به د ده او د ده د جوارحو په منځ کې الله ځان لوالې راولي چې ځان دې چې لږ خوا شي که نه نو دی به د خپل ځان ته په کنځلو شي لاسونو ته خپو ته غوږونو سترګو ته چې خدای تباه او برباد کا تباه شئ برباد شئ ما خو ستاسو لپاره انکار کوه او جګړې کولې نو تاسو په خپله په ځان باندې اقرار وکړه او شهادت وکړه قرآن هم وایي که نه وقالو لجلودهم لم شهدتم علینا قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء دې به خپل اندامونو ته سرمونو ته وایي تاسو ولې ما باندې گواهی وکړه مونږ باندې گواهی وکړه هغه وی مونږ هغه ذات گویا کړی یو چې کوم الله هر شی گویا کړی دی هغه وی چې وایو مونږ به څنګه انکار کوو دا ځمه کنه ده دې کوم داسې یو صفت دی کنه چې دا به هم لګیایي چې ښه کار دې کړی دی کنه هغې به هم شهادت کړي چې ګناه دې کړی ده هغې به هم شهادت کړي قرآن عظیم کے اللہ و یوم اذن تحدث اخبارها یوم اذن تحدث اخبارها بأن ربک اوحا لها پدغی و رس باندے بیانی بد ازمکا خپل طول خبرنا چې څه شوي دي نو هغه به بیانوي ځکه چې ستا رب چې دی او حالها دې ته حکم کړی دی چې بیانوه الله الله نو بیا به سکے نو هر انسان دې سوچو کی خپل وخت مزایا کوای خپل ټیم مزایا کوای آخرت لا کوشش وکئ خپل آخرت جوړ کئ د خپلو بچو آخرت جوړ کئ دا به څه کاری چا غ بچے چې موږ سره مینا کړې دا محبت کړې دې خرچو په کړې دا تکلیف په ځان تیر کړې دې هغه نم لوی انسان جوړ کړې دې هغه بیا د جهنم مور تروان دې نو تم را بچي اسلام وکړه چې سبا د جهنم دور نه خو بچ شي کنه ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اغی خلقونا عبرت مالای اغی تا ما گورای نن خود من خلق انگریز تا گوری بیدین خلقو تا گوری خود چه اغی سنگا جامعه چی دیمغشان جامعه چی چه اغی سنگا خوراکی دیمغشان خوراکی چه اغی سنگا سر جم سمعی دیمغشان سر سمعی چه اغی سنگا زان جوڑی دیمغشان زان جوڑی چه اغی سکی دیمغشان اللہ وی دی خلقو تا ما گورای اغی خو غرق دی تباہ دی نو تم زان غرقے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ
فانساهم انفسهم مکی گئی پشاند آغی کسانو چیغی اللہ ایر کڑے دے اللہ ای پریخے دے نو ایر کل اللہ داغی نا داغی زانو نا یعنی چچا اللہ پریخو دے نو دا حقیقت کے زان پریخو دا سمطلب زان سرے زیادے ہوکا اللہ با عجر ورکو نو دا عجر نے زان محروم کم دا اللہ حکمی پریخو دے نو اللہ بس ازا ورکی نو خپل زانی دا عذاب مستحق کم نقصان اللہ رسو کفان ساہو من پوسو اولائک هم الفاسقون دغا کسان دے فاسقان دی فاسقان پشان زان مجھوڑا وائی اللہ اکبر لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنان دو قسم خلق دی یو چی قیامت کی را پاسین جہنم تبروانی یو چی پاسین جنت تبروانی اللہ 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 پاک ویدا دوارا ندی برابر نچی سنگا دوارا آلتا ندی برابر نداغی اعمالم دلتا ندی برابر یو پخپل خواہش جون تیرے یو بدو قرآن مورد سنتا مطابق جون تیرے تد غیر دینو تا گوری جہنمیانو تا گوری لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ ندی برابر جہنمیانو جنتیان تو برابر دی ندی برابر ولی اصحاب الجنت هم الفائزون تکینا دین عقید ازدکا دین عمل جو ازدکا دین اخلاق ازدکا دین اخبر زندگی جوڑکا اللہ واللہ مسلمانانو دمر عظیم کلام اللہ پاک را لے گلے دے اللہ پاکوی لو انزلنا حاضر پویوے نخام خالد رے بیوے تاغی غر لراج زکا ان کے ٹوٹے ٹوٹے کے دن کے دا اللہ دیارینا غر منازل شوے نو غر بدا اللہ دیاری ٹوٹے شوے وے غر بندستا دا زلد غر نم لگتے کنا پتہ سر نکی اللہ واللہ گٹیم تا اللہ نیری اِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارِ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَا وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ دا چرار غڑی کتی و برار بئی گی و کنیرو نتی بئی گی دا رسد وجنا دا اللہ دا یارینا استاد استرگو نا دا اللہ دا یاری اوخ کی نزی یارا نا خلق خبری مکو یا خیری خبری دی اللہ پاک فرمائی اِنَّا عَرَزْنَا الْأَمَانَةَ واوری دیتا توجہ کے اِنَّا عَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا اَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا توجہ کا معنی تھا اِنَّا عَرَزْنَا الْأَمَانَةَ مَنْگَ زِمَوَارِ او امانت پیش پا اسمانو نو باندے او پزمکا باندے او پا غرو نو باندے معنی تا گورا مدارک معنی کئی فَأَبَيْنَا اَنْ يَحْمِلْنَهَا فَأَبَيْنَا الْخِيَانَةَ فِيهَا اغیب دی زمواری کی دا خیانت گورن انکارو کم وحملہ الانسان اے وخانہ الانسان انسان دا چلاو اما کم زمواری ورکڑے وانو اغا پخپل زمواری کی خیانتو کم اسمان تے ویدی دی ٹنگ شدو راو قرزر وسا پوری نور تے ویدی دی راخیج پا سہارا و ماخام پریوزا تا چرتا دا شپی نور سی کر سپوگ می ته ویلی دی چې په پلانی ټیم بر اخی چې په پلانی ټیم به پریوځي تا چې ته خپل ټیم نه لیټ کولی دله ستورو ته ویلی دی هغه ته چرته تا ولی دل چې ډیوټي بس کړل انسان له چې کوم ذمہواری ور کړی دا نو ته ګور نو څومره خلک دي چې مونږ نه کوي زکاتونه نه ور کوي روزي نه نیسی حج نه کوي امر د خدای نه منی د نه نه ځان نه بچ کوي د ته نه دی ویلی چې ته دا زما حکم ومنه دا کافر دا بیدین انسان چې د رب نه باغی دے دا ډېر لوی ظالم دے او ډېر لوی جاهل دے ورونو الله عظیم کتاب را لګلی دے که غر باندې نازل وي غر به ټوټې شوی وي عاجزي کوونکی شوی به وي موږ له الله را لګلی دے
رازای چې دې کتاب تکینو پدې ځان کو یو پدې خپل بچی کو یو د دې تشریبا نظام خبر کو احادیث د رسول الله زده کو دنیا بم زمون خېستې او آخرت بم خېستې دې ځکه زمون دا ورونه لګیا دي خدمت کوي دا خدمت په یو کس نه کیږي کده دین خې دې قران خې دې حدیث خې دې درس خې دې موږ له امامت را کوي ما او تا په د کلک ملګرتیا کو جمیل رازای درس د قران کې کې نه خپل بچی را لګی دنیا بم زمون خېستې او آخرت بم زمون خېستې الله تعالی مسلمانانو اجتماعیت اتفاق او اتحاد ډیر خوښي چې څومره ډیر د دین خدمت کوي دومره الله ډیر رضا کوي الله رب العزت دې د صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.